ټولنه او غلامي. د نړۍ په ټولو لویو تمدنونو کې غلامي رواج و. غلامان به زیاتره جنګي اسیران وو. بله ډله هغه غلامان وو چې سوداګرو به له نورو سیمو راتښتول یا به یې په زور راوړل او بازارونو کې به یې پلورل. د دغو بازارونو زیاتره پیرودونکي به شاهي کورنۍ او اشراف وو. دوی به غلامان پیرل، خپل کورني کارونه به یې پرې کول، ځان به یې پرې ساته او په فابریکو کې به یې پرې کار کوو. د غلامۍ اداره یا بنسټ چې رامنځته شو، د حاکمې یا واکمنې طبقې ګټې هم ورسره وتړل شوې. وروسته بیا هره دوره کې دین او اخلاقي ارزښتونو د دې ادارې په ارزښت ټینګار وکړ او دا غلامان یې انساني اړتیاو پوره کولو ته مهم وبلل. دا چې غلامان شخصي شتمنۍ کې راتلل، ځکه یې حیثیت هم د شخصي ملکیت و. وروسته بیا په هره دوره کې شخصي جایدادونه د لوړو طبقو د ګټو لپاره روا او اړین وبلل شول. په دې خاطر غلامان یوازې توکي بلل کېدل، د ژوندي انسان نظر ورته نه کېده، او دا کار یې په دې خاطر کوو چې د خاوند یا بدار واک پرې وچلیږي. بیا نو بدار دوی سره په خپله خوښه هر ډول چلند او له دوی هر ډول کار اخیستل روا بلل. غلامانو خپل شخصیت نه لره، تر دې چې خپل نوم یې هم نه و. بدار به چې په کوم نوم ونمو، همدا به د غلام پیژنګلوي وه. غلامان به چې څومره پلورل کېدل، همدومره ځله به یې نوم هم ورسره بدلېده. که غلام به آزاد شو، له بې ځانه شي به پر ژوندي شخص بدل شو او د انسان په توګه به پیژندل کېده. خو دا بدلون د ډیرو لږو غلامانو په برخه شوی دی. ګنې نور خواران هم داسې نومورکي، غلي، ارمنجن او محروم له نړۍ تلل. غلامي او استعمار سره اوږه په اوږه روان و. کوم ملت به چې متحد شو او په خپلو کمزورو ګاونډیانو به یې یرغل یووړ، په هغه سیمو او هیوادونو کې به یې غنیمتونه نیول. په دې غنیمتونو کې سره زر، سپین زر، وسایل او انسانان وو چې دوی به موریان یا غلامان نیول. فتح لخکر به چې بیرته دنګ غړی خپلې خاورې ته رستنېده، د غلامانو یو لخکر به هم ورسره وو. دغه وینځې او غلامان به بیا د انعام په توګه پوځیانو په خپلو کې ویشل او بازار کې به خرڅېدل. د غلامانو پریمانۍ او اسانه پیدا کېدا په ټولنې ډېر ژور اغېز وکړ او ټولنیز چلند ورسره بدل شو. په کومو ملتونو به چې برید شوی وو او غلامان به ترې بیول شوي وو، لومړی خو به دې خورانو ته هیڅ درناوی نه کېده. دوی به د غلامانو نسل شول او خپل ټول عزت او درناوی به یې وبایله. دویم دا چې دوی کې به ښځې وینځې هم وې او له هغوی به جنسي ګټه اخیستل کېده. دې کار په ټولنه کې ښځو ته درناوی هم رقم کړ او حقونه یې تر پښو لاندې شول. دریمه دا چې تر پټکو غلامانو سره د رنګ توپیر پیدا شو. دوی ورټل شول، سپکې سپورې ورته وشوې او دې کار د توکم پلنې یا نسل پلنې بنسټ کېښود. همدغه توکم پلنه د تور پټکي او سپین پټکي د توپیر پیلامه شوه. څلورمه دا چې واکمنه طبقه لټه شوه. دوی به کلارې خپل عش او آرام کوو، ځکه د هر کار لپاره یې کورنۍ وینځې او غلامان نیولي وو او همدوی به ورته کول. پنځمه دا چې د غلامانو راتګ ټولنه کې په غریبو، ځپل شویو او مفلسو خلکو هم اغېز وکړ، ځکه د دوی کارونه او مزدوري کمه شوه او له دې امله د عام ولس او واکمنې طبقې ترمنځ یو وټن راپیدا شو. د لوړې طبقې خلکو به خپلو غلامانو سره سپک چلند کوو. په دې خاطر یې عام ولس ته هم په همدې سترګه کتل او ځان یې لوړ بله. شپږمه دا چې غلامۍ په ژبه هم اغېز وکړ، ځکه دوی ته به چا درنه نما نه اخیسته او نه به یې درون خطاب ورته کوو. دې سره په ژبه کې هم ادب، درناوی، نرمي او ښایستګي ختمه شوه. مثلا که غلام به زوړ و که ځوان، یونانی او لاتینی ژبه کې به یې هلک غږ ورکوو. د پاکستان په سینده ایالت کې اوس هم فیوډالان خپلو بزګرو ته چورا غږ کوي. دا غږ یې په دې خاطر کوو چې دوی فکر کوو غلامان ټول عمر له ذهني پلوه خام او نه پوهوي.
د سره په ژبه کې هم طبقاتي توپیر پیدا او ژور شو. وکمنې طبقې په دې غلامانو هر ډول کارونه وکړل، کرکیله یې پرې وکړه، کانونه یې پرې وکیندل او ځینې به یې چې صنعت کې لږ تکړه وو په هغوی به یې خپلو فابریکو کې کار کوو. زیاتره وخت به یې بیا لښکر ته ور دننه کړل او دښمن سره به یې پرې جګړې کولې. اوس پوښتنه دا ده چې د کومو حالاتو او لاملونو له مخې غلامان مجبور وو چې د خپلو بدارانو امرونه ومني. د دې یو لامل دا و چې غلامان به ونیول شول یا به راوتښتول شول، نو له خپلو قبیلو او کورنیو سره به یې اړیکې پرې شوې. دې سره به د خپلې سیمې له کلتوري اغیزو هم ووتل او له ویرې او ناخوندیتوب احساس سره به مخ شول. داسې حالت کې به دوی ډیر ژر دا منل چې د خپل ژوند د پایښت لپاره د خپلو بدارانو خبرې ومني او خدمت یې وکړي. په همدې خاطر به یې د خپل مالک یا بدار پیروي او وفاداري کوله، ځکه د دې په بدل کې به یې د خپل ژوند او پایښت هیله لرله. د همدې هیلې په بدل کې به د خپله خوښه، ازادي او حقونه خپل خاوند ته ورکړل. بیا یې دا احساس چندنی نه کوو چې خلک ترې ګنی نه وړه ګټه اخلي. دوی به یوازې هله د استثمار احساس کوو چې نورو غلامانو سره به یې کار کوو او کوم ملګري یا خپلوان سره به مخ شول، یا به چې پرې له وسل وړ کار کېدو او دوی به ترې نه شول وتلی، نو بیا به یې د تیښتې او بغاوت پلانونه سزول. په دې خاطر د غلامانو څارنې لپاره ځینې خلک ګمرل شوي وو او ورځنۍ چارې به یې د یوه نظم او ډیسپلین له مخې کنترولېدې. د دوی کاري وخت معلوم و، خو تل به یې دا احساس ورکوو چې وخت ورپسې ګنی قید دی او څرل کیږي. دې سره به د غلامانو په زړونو کې ویره او طرحه پیدا کېده او د یووالي احساس به یې نه کوو. زیاتره به د کار او لیک پر وخت په زنځیرونو تړلی وو. چا به چې خبره نه منله یا به یې سم کار نه کوو، سخته سزا به ورکول کېده چې نور خلک ترې سبق واخلي. د دې عبرت او سبق په خاطر به هغه غلامان وژل کېدل چې لوی جرم به یې کوو او بدار ته به یې مالي زیان اړوو. خو دا زیان به په دې خاطر زغمل کېده چې د غلامانو اطاعت او وفاداري پر ځای وي او د تیښتې او بغاوت فکر ونه کړي. رومي امپراتورۍ کې بیا دا قانون و چې که غلام به خپل بدار ووژو، په دې کور کې شته ټول غلامان به یې په جرم وژل کېدل. مشهور رومي مورخ ټی سی ټیس یوه پیښه لیکلې. یوه غلام خپل رومي بدار په دې خاطر ووژو چې ډیر تریخ او بد چلند یې ورسره کوو. بیا د رومي قانون له مخې د دې کور ټولو غلامانو ته د دې وژنې په جرم د اعدام حکم وشو. په دوی کې ښځې او ماشومان هم وو. دې سره ښار کې غوغا جوړه شوه. عام خلکو د دې حکم غندنه وکړه، خو رومي سنا دا حکم عملي کړ او د پوځ تر نظر لاندې غلامان ووژل. په دې وژنه کې د رومي واکمنو او اشرافو ګټه دا وه چې ځان یې ډډه کړ، ځکه که دا سزا نه وای ورکړل شوي د دې ټولو ژوند په خطر کې وو. نو د خپل سر خوندي کولو لپاره یې 400 بېګناه غلامان ووژل. که څه هم د دې کار پر ضد غلامانو پاڅونونه وکړل، خو داسې ښکارېدل چې زیاترو یې حالاتو سره جوړجاړی وکړ او د غلامۍ داسې ذهنیت یې وزېږو چې د مقاومت او مزاحمت هیڅ امکان پکې نه و. د بدارانو خوشحالولو لپاره غوړملي، خبرې منل، دروغ صفتونه او نورې لارې چارې وکارول شوې. د خلکو د خپل پیښت لپاره له خپل شخصیت نه هم لاس ومینځو. تل به د بدار خدمت ته لاس پسینه ولاړ وو. شپه او ورځ یې نه وه معلومه. د دوی بدن او قوت د بدار وسایل وو. خپل هیڅ غم او خوښي نه لرل. ټول احساسات یې د بدار په حالت پورې تړلی وو. همدې غلام ذهنیت وروسته آزاد او غریب خلک هم اړ کړل چې د غلامانو په لاره لاړ شي. د واکمنې طبقې د خوشحالۍ لپاره ځان نظر کړي او همدا غلام ذهنیت را خپل کړي. د نورو تمدنونو په پرتله اسلام کې بیا غلامانو سره دومره بد چلند نه دی شوی. هغه وینځي او غلامان خو بلا د کورنۍ برخه ګڼل کېده چې کور کې به یې خدمت کوو
او خې امتیازات ورکول کېدل. وینځو سره به یې بدارانو جنسي اړیکې ساتلې. د دوی بچو ته به جایداد کې برخه ورکول کېده او دویم نسل به یې له غلامۍ آزاد و. زیاتره واکمن د وینځو زمن و چې عباسي خلیفه ممن پکې ډېر مشهور ده. که څه هم د وینځې د بچو ټولنیز موقف به یو څه ټیټ و، خو د خپلو وړتیاو له امله به یې مخ ته خنډونه لږ و. لیالدرم وروسته د عثماني کورنۍ ټول پچیان د وینځو زمن و، ځکه دوی ودونه نه کول او له وینځو به یې اړتیاوې پوره کولې. واکمنو او اشرافو کورنیو کې تکړه غلامانو ته د پرمختګ فرصتونه هم و. د سلطان معز الدین غوري په اړه مشهوره ده چې غلامان به یې خپلو زمنو غوندې ګڼل او له مرګ وروسته یې غلام د پچاهۍ وارث شو. دا د اسلامي ټولنې مثبت اړخ دی چې غلام پکې واکمنۍ ته رسیږي. په هند کې غلام کورنۍ او مصر کې مملوکي کورنۍ بېلګې دي. هر تمدن کې د غلامانو د شتون له امله دوی ته قوانین هم واضح شول. بیا به چې کومې ټولنیزې او اقتصادي شخړې رامنځته شوې، د همدې قوانینو له مخې به حل کېدې. اسلامي فقه کې هم د غلامانو لپاره قوانین راغلي او ټینګار شوی چې ښه چلند ورسره وشي. دا یې هم ویلي چې غلام آزادولو کې ډېر ثواب دی او د ډېرو ګناهونو په کفاره کې هم د غلام آزادول څو ځایه راغلي دي. د اسلامي تاریخ یوه مهمه پیښه دا ده چې عباسي خلفا کمزوري شول او د عربانو ملاتړ یې ونه لره، نو خلیفه المتوکل لومړی د ترکی غلامانو پوځ رساس کړ چې د خلیفه مخالفین وځپي. په اسلامي تاریخ کې دا لومړی ځل و چې بهرني خلک د خپلو خلکو پر ضد وکارول شول. تر دې وروسته نورو خلفاو هم همدا لار ونیوه. څومره به چې خلفا کمزوري کېدل، همدومره به د ترکی غلامانو پوځ قوي کېده، تر دې چې په خپله خوښه یې به یې پچا په تخت کېنوه او پڅوه. دې کار په ټول هیواد کې ګډوډي پیدا کړې وه. عثماني خلفا هم له ورته خلط سره مخ شول. دوی هم د خپلو او نایجیریایي غلامانو یو لښکر رساس کړ. د پوځ کې هغه خلک هم وو چې ماشومتوب کې له ختیځو اروپا راوستل شوي او مڼیو کې روزل شوي وو. لومړیو کې دا پوځ پچا ته وفادار و، خو بیا چې پچا کمزوری شو نو دوی سیاسي قوت ترلاسه کړ. سیاسي ګډوډۍ تر دې راغلې چې دا پوځ ټول ووژل شو او د غلامانو دا پوځي اداره له منځه لاړه. هند کې د ترکی غلامانو په دور کې ترکی غلامانو د امیران چهل ګنه په نوم ګډوډي جوړه کړه. دا هغه ترکی غلامان وو چې د اشرفیت تر حده رسېدلي وو. په دې ګډوډۍ کې بلبن په خپله یو غلام و. دی امیران چهل ګنه ته ننوته او د اشراف یې ختم کړل. غلامانو له یوې خوا د تمدن په ودې او خپروي کې مثبته ونډه لرلې، خو د دوی له امله ټولنې او ملتونه زوال شوي هم دي. ځینې مورخین وایي د رومي ټولنې د زوړ یو لامل دا و چې کرکیله یې غلامانو ته پرېښي وه. دې سره بزګر وزګار شول، هجوم ته ننوتل، ګډوډۍ یې جوړې کړې او ناامني یې خپره کړه. کرکیله چې د غلامانو لاس ته ولویده، چندنی ښه پر مخ لاړه نه شوه. حاصلات مخ په کمیدو شول او همدې چارې وروسته اقتصادي بحرانونه وزېږول. تر یوه وخته مورخینو د غلامانو دې مثبتې ونډې ته پام ونه کړ چې د دوی په لاس تهذیب و تمدن څومره پرمختګ وکړ. غلامانو د ټولنې واکمنو او اشرافو طبقو ته آرامتیا او فرصت ورکړ. د خلکو په دې وخت کې هنر او ادب ته مخه کړه او پنځونې یې وکړې. دې اړخ ته انګلیس په خپل کتاب کې اشاره کړې ده. دی وایي د غلامانو له امله د کرنې او صنعت ویش ممکن شو. که غلامي نه وای، یوناني دولت به نه و او نه به یوناني علم او هنر رامنځته شوی و. که غلامي نه وای، رومي امپراتوري به نه و رامنځته شوي او معاصره اروپا بې له یوناني تمدن او رومي امپراتورۍ نه شوه رامنځته کېدی. نولسمه پیړۍ کې په پخوانیو تمدنونو او ځانګړي ډول رومي او یوناني ادارو کې په غلامۍ څېړنې وشوې. دې وخت کې اروپا کې د غلامۍ پر ضد خوځښتونه راپیل شوي وو او دا یې انسانیت ضد جرم بلو. د دیموکراتیکو عرفونو ودې د مساوات اصول مشهور کړي وو.
د دې ترڅنګ د عیسوي دین انسان دوستۍ خواخوږۍ او د مینې اصولو له مخې تاریخ لیدل او شنل کېده. ځینې مورخین د مارکس او انګلیز له نظریاتو اغېزمن شول او تاریخ یې بیرته له سره رسازوه. دوی چې د حاصلاتو له مخې تاریخ په کومو پیرونو یا دورو وویشو، غلامي پکې ډېره مهمه وه. په هر صورت دې لړکې د ټولو شویو څېړنو مثبت اړخ دا و چې تر دې وخته مورخینو په دې ادارې سترګې پټې کړې وې او د دې د پیل استحکام او پر ټولنه یې اغېزې نه وې څېړلې. د 19مې پېړۍ مورخینو د غلامۍ ارزښت درک کړ او د دې سیاسي، اقتصادي او ټولنیز اړخونه یې راوشنل. له دې څېړنو لاندې پایلې ترلاسه شوې دي. اول، دا سمه ده چې د غلامۍ اداره انسانیت ضد وه، خو دا هم باید ومنل شي چې یوناني واکمنو کلتور د غلامانو له امله پیدا کړ، او که د غلامۍ په بدل کې نړۍ دومره لوړ، پوخ او زرخیزه تمدن ترلاسه کوي، نو په دې باید فکر وشي چې د غلامۍ په بیه ارزي او که نه. دویم، ځینې مورخین غلامۍ ته د عیسویت له سترګیو ګوري. دوی لا دا ځواب نه دی ترلاسه کړی چې عیسویت ولې د خپل عروج پر وخت غلامي وساتله او له منځه وړلو هڅې یې ونه کړې. یو ځواب خو یې دا دی چې هغه وخت غلامان شخصي جایداد وو او دولت ورته اړتیا لرله. په همدې خاطر عیسویت هم وساتله، د بدلولو هڅه یې ونه کړه، بلکې دې ته یې د اخلاقي جواز په پیدا کولو لا ډېر استحکام ورکړ. دریم، یو نظر دا دی چې تاریخ کې له لرغوني پیره نیولې تر اوسه شته ټول ټولنیز اصول نامساوي ویشتي او له دې پرته ټولنو استحکام نه دی موندلی. د دې نامساوي ویش له امله ټولنه کې د حاکم او منونکي دوه طبقې رامنځته شوي، خو اصلي پوښتنه دا ده چې د دې دواړو ترمنځ توازن څنګه رامنځته شي. په پخوانیو تمدنونو کې د غلامانو ادارې وې، دې کې ټول محکوم خلک راټول شوي وو، خو واکمنو څنګه وکارولې؟ د دې لپاره باید دا پوښتنې ځواب شي چې دا اداره څنګه رامنځته شوه، ګټې او زیانونه یې څه دي. مورخین یې د پیدایښت په اړه وایي چې لومړیو کې سړي، ښځې او ماشومان د حاصلاتو لپاره وګمارل، خو بیا چې ټولنه کې کرنه رواج شوه نو د لا ډېرو کارکوونکو اړتیا پېښه شوه. دا کارکوونکي یوازې د جګړې، چور او زور په مرسته پیدا کېدلی شول یا اخیستل کېدای شول. دلته شخصي غلامي رواج شوه او داسې خلک غلامان شول چې د بدار د کورنۍ برخه وه. دا اداره هله بدله شوه چې ښارونو کې ابدي ډېره شوه. د خلکو د ژوند معیار بدل شو، ژوند ته آرام او اسانتیا راغله، نڅګرو ته اړتیا پېښه شوه، ښې ودانۍ ورغېدې، ګڼې رواج شوې او ساز و سامان ډېر شو. نو دې کار د غلامانو اړتیا ډېره کړه. دې سره د شخصي غلامۍ پر ځای کلاسیک غلامي رامنځته شوه او حاصلات یې ډېر کړل. په دې ټول بهیر کې ټولنې له ذهني پلوه د غلامۍ ادارې شتون اړین وبله. څلورم، غلامۍ ګټې او زیانونه دواړه لرل. ګټه یې دا وه چې ارزانه کار یې پیدا کړ او د مزدورانو کمی یې پوره کړه، خو زیان یې بیا دا و چې د غلامانو تیښتې او بغاوتونه خوندیتوب وننګوو، د ټولنې جوړښت یې کمزوری کړ، روڼ اندي او علم یې ودرو، او له یوې طبقې بلې ته د تلو مزل یې ورو کړ. دولت د کورنۍ په وړاندې کمزوری شو او د دې ګټې یې خوندي کړې. د لرغونې غلامۍ په موضوع د 20مې پېړۍ مورخینو هم کار کړی دی، خو هغه وخت دې موضوع ته ډېر پام کېده چې د افریقایانو غلامي او امریکا کې کارونه د دې لامل شو چې په اوسنۍ تهذیب او کلتور ژوره اغېز وښندي.